پختونخوا هنګوز ضلع د ابراهیم زو د هلکانو های سیکنډري سکول کې د جنوري په شپږمه نیټه شاوخوا څلور سوه زده کوونکي د سحر اسمبلۍ لپاره راغونډ شوي ول. په دې کې یو ماشوم اعتزاز اسن هم دغه سکول کې زده کړې کولې او په دې ورځ پرې لږ ناوخته شو. که څه هم د نورو زده کوونکو لپاره دا یو عامه ورځ وه او سکول د معمول مطابق شروع شوی و، خو دا د اعتزاز اسن د ژوند آخري ورځ وه. اعتزاز په کور کې د سهار چای وڅکلو او د ابراهیم زو په دې لار کې سکول ته روان وو. اعتزاز په لار کې یو مشکوک کس ولیدو. د اعتزاز د سکول یو ملګری مزاحد علي وای چې د ځانمرګې برید کوونکي پیژندلی وو او اعتزاز یې لري په لار کې لیدلی وو. د اعتزاز حسن ورور مشتبه حسن وای کچر اعتزاز حسن ځانمرګ برید ایثار کړی نه وي، نو په دغه سکول کې موجود زده کوونکو ته به ډېره مرګ ژوبله اوښتی وي. کورنه راپاره تو مطلب کورنه لړو سکول ته، نو لیارې کې مطلب داسې یوه چودنه وشوه. هغه ټایم کې چونکې دا سکول نه هم لیټ وو اور اسمبلی وی لاړه وه، که چېرې دا اسمبلی ته لاړه وی نو دی به تقریبا څه ډېر سکول به دی تباه کولو، په دې څه 400-500 تعداد به وو. نو چونکې دی خپل مور وژړوله او نورې میندې د ژړا نه باچ کې. د اعتزاز حسن پلار مجاهد علي د خپل زوی د مرګ د خبر په اړه وایي چې په هغه وخت کې په دوبۍ کې وو او د هنګو چاودنې خبر اورېدو سره یې سمدستي خپل زوی اعتزاز حسن ته ټلیفون وکړو. د اعتزاز حسن قربانی نه یوازې په قامی بلکې په نړیواله کچه ستایل شوی. د ابراهیم زو اوسیدونکي په دې فخر او ویاړ محسوسوي. مدثر علی بنگش کې د ابراهیم زو اوسیدونکي دی وای چې اعتزاز حسن د قربانی داسې تیګه کېښوده چې مثال یې نشته او باید د نوموړي میشن ته دوام ورکړل شي. د نه علاوه د نوم سره د هسپتال د غاشي چې د ټولو ته یو میسج ملو شي چې اعتزاز حسن څوک دی مین شي. خلک بوره انسان مړ شي، انسان دنیا نه لاړ شي، خو هم میشن او مقصد پاتې شي. مقصد دا دی چې د میشن منځ کې ونه دریږي، دا مقصد کنټینیو پاتې شي. د اعتزاز حسن د سکول پرنسپل لال باز خان وای چې د اعتزاز بې ساري قرباني سلګونه کورنۍ له غمه خوندي وساتلې. د ده په وینا اسلام د ځانمرګي برید اجازه نه ورکوي. نو یقینا په اسلامي پوینټ اف ویو سره موږ ته تر علماي د دې حکومت په اسلام کې هغه ویل چې کوم داخله کوي کوم اپوننس ګروپ سي، نو اسلام موږ ته کوم دا درس امن رکھي یو مذہب کی حکومت دا خودکش حملے چل اهمیت نشته. دا اعتزاز حسن کور ته هر څوک د دعا لپاره ور روان دي، که د سیمې خلک دي، که سیاستوال دي او که سماجی کارکونکي دي. د اعتزاز په قبر د پاکستان د فوج مشر، د خیبر پختونخوا د اسمبلی د غړو، د قامی اسمبلی او د سینټ د غړو لخوا د ګلونو ډالۍ پرتې دي. د پخوانی ولسمشر آصف علي زرداری ویان او سینټر فرت الله بابر هم د اعتزاز په قبر ګلونه وشیندل او په دې موقع یې وویل چې د پښتنو په سیمه کې یو بهادر هلک زیږیدلی و او په دې خبره ټول قام فخر کوي. فرت الله بابر وایي چې د اعتزاز قربانۍ د ترهګرو خلاف مفکوره کې بدلون راوستو. چې په سکول زمونږ په مدرسه او زمونږ په تعلیم په دغه کې مونږ بلیټنسي نه منو، مونږ به د بلیټنس او د ایکسټریمیست او د دهشتګرد مقابله وکړو. دا یو داسې پولیټیکل سټیټمنټ دی ان سپورټ آف ایجوکیشن چې هغه دې ماشوم اعتزاز ډېر بولډ حروف سره، جلی حروف سره دا پولیټیکل سټیټمنټ ولیکلو. او زما خپل دا خیال دی چې زمونږ په ملک کې دا پولیټیکل نریټیو چې و دهشتګردو خلاف دا کمزوری کېدلو،
په ملک کې دنه دا شیخ کاری دلا چې لکه یو بل تبکر او چتیږي او هغه دا هم ویرا کول غواړي چې دا ملټنس او دهشتګرد دي زموږ رونه دي د دې الک قربانۍ سره دا پولیټیکل سټیټمنټ یو ځل بیا درست شو چې نه دهشتګرد زموږ ملګري نه دي دا زموږ رونه نه دي دا زموږ دشمنان دي د اعتزاز حسن په کور کې د هغه په کوټه کې یې د سکول جامې یوه زړه بستا او کټ سر ته یو بالو هم هغه شان پروت دی چې څرنګه د جنوري په شپږمه نیټه پریښې وو د اعتزاز ورور مشتبه حسن وای دا بي سکول ته وړلو جی د بوټان دی د بوکس دی د شو سرانا د بوکس دی دا دې اعتزاز د سکول ډریس دی د کوټ دی اعتزاز حسن ته د عقیدت پیرزبنې نه یوازې د هنګو ابراهیم زو سیمې اوسیدونکي وړاندې کوي بلکې په ټوله نړۍ کې د اعتزاز قرباني په درنو ټکو یادیږي سلام.